په وینو سره د لیونۍ مړه ده د ګل په خوا کې لولکۍ مړه ده لا د کفن قرض مې خلاص کړی نه دی څو کاله مخکې مې بیا مړه ده شعرونه وای نو نن برسه شعرونه وای طیب ترنابوال ډیر تاڼې وته وخت لګا وخت بنالم شعرونه بسو وایم چې کوم راته یاد وي حالانکه زه خو د شعرونو په خیال نوم راغلی چکر راغلم مې ټولو ملګرو سره ملو شو ګنډلو د ګریوان لمې ازغې نه خوښېده ګنډلو د ګریوان لمې ازغې نه خوښېده د استار لمې ټول کلي کې سړی نه خوښېده وینې د لاسونو یې د پلار په نوټ پرتې وي د لورې په بازار کې مې خکې نه خوښېده وینې د لاسونو یې د پلار په نوټ پرتې وي د لورې په بازار کې مې خکې نه خوښېده مخ مې ترنه واړو د سوخته سره لمبه شوم پردو اوږدو جامو کې مې بچې نه خوښېده او څو شعرونه نور چې د چا مایوسه حوصلې ماتېږي بنګړي په دې خبر د شپې ماتېږي د چا مایوسه حوصلې ماتېږي بنګړي په دې قبر د شپې ماتېږي کونډې ویل په کونتون نه جاړمه ستر مې نن د لوپټې ماتېږي کونډې ویل په کونتون نه جاړمه ستر مې نن د لوپټې ماتېږي قرض درکوم په زوره مه ډبوه وینو خوړلې دي تنبې ماتېږي قرض درکوم په زوره مه ډبوه وینو خوړلې دي تنبې ماتېږي د ډېرو خویاندو رور ځوانۍ کې مړ دی ځکه پې کټ ته جنازې ماتېږي د ډېرو خویاندو رور ځوانۍ کې مړ دی ځکه پې کټ ته جنازې ماتېږي او دغه څو شعرونه نور چې په وینو سره ده لیونۍ مړه ده په وینو سره د لیونۍ مړه ده د ګل په خوا کې لولکۍ مړه ده په وینو سره د لیونۍ مړه ده د ګل په خوا کې لولکۍ مړه ده لا د کفن قرض مې خلاص کړی نه دی څو کاله مخکې مې بیا مړه ده لا د کفن قرض مې خلاص کړی نه دی څو کاله مخکې مې بیا مړه ده هغه سورکې چې ورکړې وه مور هغه جینۍ په تېزندۍ مړه ده هغه سورکې چې ورکړې وه مور هغه جینۍ په تېزندۍ مړه ده او دومره غربت مایوسه کړی یم چې اوس مې جذبه د زندګۍ مړه ده دومره غربت مایوسه کړی یم چې اوس مې جذبه د زندګۍ مړه ده او اخرنۍ یو څو شعرونه درمان صاحب چې اسانه نه وه چې خوښه د زړګي خرڅوله پردي وطن باندې ځواني او لیوني خرڅوله او کرښې یې څوک د بدنامۍ په ځوانۍ را نه کاږي کرښې یې څوک د بدنامۍ په ځوانۍ را نه کاږي معذوره پلار یې ځکه لور په پنجابي خرڅوله کرښې یې څوک د بدنامۍ په ځوانۍ را نه کاږي معذوره پلار یې ځکه لور په پنجابي خرڅوله او سلګو سلګو کې یې ویل چې دا مې ګور کپنو سلګو کې یې ویل چې دا مې ګور کپنو کونډې زرګر باندې ټیکه چې د تندي خرڅوله او چا قرض ورنکو شو مایوسه بله لارې نه وه چا قرض ورنکړو شو مایوسه بله لارې نه وه ګرده په خان د مردارولۍ یو بچي خرڅوله او مخ ته یې څادر ونیو شا یې کړل او ویې جړل درمان صاحب مخ ته یې څادر ونیو شا یې کړل او ویې جړل په تربور ځمکه مجبوریانه یو سړي خرڅوله او بچی ستا قلم کتاب او د بستې دپاره بچی ستا قلم کتاب او د بستې دپاره خلکو سیالي اغشته او ما به مې سیالي خرڅوله تویی بچا ورته په سر باندې لاس کېنښودو یتیم جړه هم په اختر هم په سپرلي خرڅوله یو جهان